بسم الله الرحمن الرحيم the dream class gulunu mashuman assalamu alaikum the mathematics class ki taso ta khusham did wa yu razi unit 1 mung khatam kade ho the unit 2 start mung akhlo unit 2 ki mung sara de bachiya number operations and addition number adad o shumar ta wi number e operations we karwai ya koi amal au pai ke de addition matlab jama kawal jama karna lakad number sara karwai kawal ya amal kawal kam amal kawal addition number ba munga sanga jama kaw yo number dwa number ba yo bal sara sanga jama kaw lakata tasul plar las rupai dar ki bya aur pasi dwa nore dar ki da toli soshwi دا دوله شوی کنه دا تا ته څنګه پته ولګی د 10 او 2 دی جمع کړه نو تا ویل چې دا دوله شوی خیال دې دغه شان راځي دو نمبر به څنګه جمع کو ٹھیک شو اول دی ایڈیشن اف 1 ډیجیټ نمبرز ایڈیشن اف 1 ډیجیټ نمبرز یا ساتي بچیا کله چې یو هنسه ته ولیکي او هغه هنسه کې صرف یو ډیجیټ وي یو نمبر وي پکې یو ډیجیټ پکې وي ښه لکه 1 نه والا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 دا وګوره 1 نه والا 9 پورې دلته ته لیکم 1 نه والا 9 دا والا پورې راځي ښه سه لیکر 1 سه لیکر 9 تک دا ټول هنسه 1 ډیجیټ دی د دې کې دویمه هنسه ورسره نشته لکه ګوره که زه 10 ولیکم 10 ګوره دې سره دا دوه هنسه دوه ډیجیټ دی ښکاري درته د 10 نه والا 99 پورې دا 2 ډیجیټ نمبرز دی 2 ډیجیټ ښه واوره ښه 1 نه والا 9 پورې دا 1 ډیجیټ نمبر دی 1 ډیجیټ دې کې یو ډیجیټ دی ٹھیک شو کنه 10 نوالا 99 پوری 10 نوالا 99 پوری دا 2 ڈیجٹ تھی گورا ورتا 10 کم دو ڈیجٹ تھی یو 1 دے یو 0 دے پا 9 او 9 دے کم دو ڈیجٹ تھی نو یاد ساتا 1 ڈیجٹ والا نمبر با منگا سنگا جمع کو ٹک شو دا خبر شوا دو ایم خبر 1 نوالا 9 پوری دی ہنسو تا منگا وایو 1 دا دی نوم دے 1 ٹک شو یعنی دا 1 نوالا 9 پوری چی سمر ہنسی دی 2 دے 3 دے 4 دے دی تاویلے شی 1 پا خبر پوئی گی لکا یو ماشوم پا فرسٹ کلاس کی دے یو پا سیکنڈ کی دے نو فرسٹ والا تا منگا وایو فرسٹ کلاس والا دویم امغا ماشوم دے پا دویم کلاس تا وارو دو بیو تا سیکنڈ کلاس والا وایو پو یکی کنا نو ون نوالا نو پوری چو سم را ہنسی دیتا با منگا وایو ونز ٹک شو یعنی دا ہنسی دا ونز پا کوٹا کی موجود دی او رسی دی پا خبرا لکه اس کزو ولی کم ون ون دا دا ونز پا کوٹا کی دے که ولی کم ٹو دام ونز دے که ولی کم تری دام ونز دے ونز ویلے شی یوی تا یوا پیلنی اکائی منگورتا اکائی ویو یک نو دا هم یو ڈیجٹ تے دام یو ڈیجٹ تے دام یو ڈیجٹ تے زک دیتا منگوائی ونز دا ٹین نوالا 99 پوری چو سم رہن سی دی کنا دیتا وی ٹینز ٹینز دہائی لسما یا لس لکه دا 10 وګوره دې کوم دوه هنسی دي 11 کوم دوه هنسی دي ها لس لس دوه ډیجیټ دي پکې 20 ته وګوره ای کوم دوه هنسی دي 40 ته وګوره ای کوم دوه دي 99 پورې هنسی چې وی دې ته به مونږ وایو د هاي نو په دې کې به اوس دا پیلنې هنسه بچې ونزی او دا دویمه هنسه به د ټینز د پاره ای په خبره پوهیږي کنه دا پیلنې هنسه ده دا لسمه هنسه ده لکه که دلته دا 0 دی نو دا پیلنې ده دا 1 د دې لسمه ده که دلته 11 او دلته بل ونی نو دا 1 دا پیلنې هنسه 1 شوه دا دویمه هنسه 10 شوه
په خبره پوهیږي کنه. نو 10 نه والا 99 پورې دې ته مونږ وایو ټینز. دا دوه خبرې به یادې ساتي ښه. او په دې کې به بیا د لومبۍ هنسه ونځي دا پیلنۍ هنسه ده کنه، د ښي اړخ نه به بیا ګوري. او د دویمې هنسې ته به مونږ وایو ټینز، درېمې هنسې ته به مونږ وایو هنډرډز. لکه څنګه چې نمبرې ډېریږي غټېږي، بیا یو نمبر ورسره دې اړخ ته سیوا کېږي. د ګوره د نن مې نه بعد به بل هنسه راځي سو. نو په دې کې درې هنسې دي. نو دا ون شوه، دا د ټینز شوه، دا د هنډرډ شوه، اکای دهای سینکړه. اوس ورسېدی په خبره، راځئ چې دا ونز والا هنسې به څنګه جمع کېږي. ګوره ښه، ایک دو تین چار پانچ چھ ست اٹھ نو دس گیارہ بارہ تیرہ. گورا دا اٹھ تی، دا دے اٹھ لکلے، دا ات دی، یو یو دی کنا ٹول، دا پنز دی، دا ہم یو یو دی. دا چکل خپلو کی جمع شی، گورا دینا برایشی سو، ایک دو تین چار پانچ چھ ست اٹھ نو دس، ہاں سو برایشی نو دس. نو یادو ساتا دا اٹ اٹ دا ایک ایک چیو یو را یوزی شو کنا، دا دینا سو جوڑ شو بچیا، دا دینا اٹ جوڑ شو اٹ، ہاں خو ور سرے دو دا دی پینزون ور لنو دا دس شو. نو دس و تا پا شریک بانے منگا بے ٹینز وایو، دا ہائی لس دا ورے اللہ سے ٹول دا ریخی. نو دا بے تو ویلے شی چی یو ٹینز کی، یو ٹینز کی سو ونز وی، ٹین ونز پکی، ٹین ونز دائی لکلی دی. وین دا سم آف ونز از مور دین نائن، چې کله جمع کول دا ونز، دا ګوره دا ون ون دی کنه، دا زیات شي د نهو نه، آفټر ایډنگ دین ٹین ونز میک ون ٹین. نو چې کله ٹین ونز شي، ٹین ونز لس یو یو، نو دې ته بیا مونږ وایو ون ٹین. لکه یو یو روپۍ د تا سره ګوره، یو روپۍ، دوه روپۍ، درې روپۍ، څلور، پنځه، شپږ، اووه، اته، نه، نه روپو پورې وي. چې کله ورسره یو روپۍ بله کې بیا دا لس شي، بیا دې نه یو لس ګون جوړ شي. اوس پوه شوي د دې مثال داسې دی ښه. لکه یو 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 لس چې راځی شي، دې نه به یو لس ګون جوړ شي. بیا یو لس ګون او دا یو یو دو دا لس، دا یو برابرې ښه. لکه یو خوا ګوره، دلته تا ته لیکم زه ګوره. لکه یو ځای کې لس یوه یو روپۍ پرته ده، دوه، درې، څلور، پنځه، شپږ، اووه، اته، نهه، لس، دا یو یو روپۍ ده، او بل اړخ ته یو لسګون پروت دی. نو دا دواړه خپلو کې برابر دي که نه دي؟ دا یو یو روپۍ د لس پرتې دي، دا لسګون دی. نو دا دواړه خپلو کې برابر شو، ټیک شو. نو دې ته بیا دا یو یو ونز ونز ونز، دا لس ونز را یوځای شوي دي، لس ونز را یوځای شوي دي، نه یو ټین جوړ شوی، یو لسګون دې جوړ شوی. په دې خو پوهیږي که نه؟ دا دغه شان حساب دی ښه. کیری ون ټین ټو د ټینز پلیس ښه. پاتې څو شو ګوره، چې دا اټ او پنج را یوځای شي که نه، نو دې نه به یو لسګون جوړ شي دارې، او درې به پاتې شي. نو دا به دس شي ګوره، ټین پلس تري، داسې به شي که نه؟ نو ګوره ټین نه به یو لسګون جوړ شي، دا دی دې ته به ون وي. او دا تري به ورسره مونږ همداسې ولیکو، ایک دو تین، دا دې دا مې ورسره ولیکو، ټیک شو ښه. اوس وایي چې هانیاس کینډیز، هانیا یو جنۍ ده، هغې سره ټافیانې دي، څو دي؟ اټه. آمرس کینډیز، آمر سره د اپوسټروفي اس دې ته وایي، د دې مطلب دی کا کې کی. هانیاس کینډی د هانیا ټافیانې، آمرس کینډی د آمر ټافیانې، د سره پنج دي. خدا به جمع کو څنګه؟ ون ون ډیجټ دی، ماته تو ویل چې دی کې یو یو ډیجټ دی، دوه دوه نه دي. نو ګوره اټ او پنج، داسې به وکړي چې اټ لاینه به ووې، تین چار پنج چھ ست اټ، یې بیا به پنج وې، ایک دو تین چار پنج. نو ګوره ایک دو تین چار پنج چھ ست اټ، دا به ورسره جمع کړي، نو دس گیارہ بارہ تیرہ، دې نه څه راله؟ تیرہ. اوس به څه وکړي دا ونز والا دی کنه؟ ګوره ما تا ته ویل چې دوه ډیجټ کې به پیلنۍ دا دې خوا والا دې ته به ونز وایي. ولې؟ دا یو یو هنسه ده. کله چې دوه هنسې ته جوړیږي، نو د دویمې په وجه باندې بیا دا دویمې ته سوی ټینز وایي. نو وګوره دا دواړه چې موږ خپلو کې جمع کړه، اټ او پنج، دې نه تیره رالی، دا خو دوه هنسو والا، دوه ډیجټ والا هنسه راله کنه. نو اوس به داسې وکړو چې دا تین به دلته ولیکو، دا ونز والا هنسه به د ونز لاندې ولیکو تین، او دا ټینز والا هنسه به بروي سو کیری بې کو. دا وګوره کیری کړی دی.
نو دا با تین مولیکل شو اوس کدلته نور هنسی وی دا غی سره بم دا ون جمع کړی وی او دلته بم لګولې غدلته نور هنسی نشته نو ونم ځان له ولیکو دا دی په خبره باندې ورسېدی نو ون والا هنسی به څنګه جمع کیږي ون والا هنسی به دواړه خپلو کې جمع کوي دغه شان لینونه به ووهئ دواړه به خپلو کې جمع کوي څه چې دې راشي په هغې کې به دا دې اړخ نه ښې اړخ نه ګوره دا ښې اړخ دی د دې اړخ نه چې ویني نو دا پیلنۍ هنسه ده ښې اړخ هنسه وه دا ونز ده ولې دا ونز ده نو دا به دلته ولیکي او دا دویمه هنسه چې کومه راشي دې سره دا به بره وخیږي که دلته نورې هنسی دي دواړو سه به یې جمع کړي وبې لیکي که نه وي نو مقه یوه هنسه به ولیکي نو دا دغه طریقه باندې به جمع کیږي سو بوت هیو چلډرن هیو 13 نو دواړو سره دیارلس ټافیانې موجود دي راځئ یو بل مثال د لګوره در کوم مثال زه وایم چې ست او اټ دا به څنګه جمع کوو ګوره دې وخت کې دام یو ډیجټ دی دام یو ډیجټ دی دې کې دویم دویم ډیجټ نشته دویم دویمه ډیجټ پکې نشته لکه اوس دس دا دوه دي گیاره دوه دي ننن مې پورې دا دوه دوه راځي مونږ چونکې د یو یو خبره کوو نو ګوره ته به داسې وو کې ایک دو تین چار پنج چې ست اټ ایک دو تین چار پنج چې ست اټ دا اټ شو دا ست شو ګوره دا به جمع کړي ست خدای دی که نه نو اټ نو دس گیاره بارہ تیرہ چودہ پندرہ پندرہ رالی ګوره پندرہ به داسې وو کې چې تا ته پته ده چې دا ون ډیجټ لاندې به د ونز والا لیکي نو په دې دواړو کې ونز هنسه کمه ده دا یوه ده که نه دا پیلنۍ ده که نه نو پنج به دلته ولیکي ون به بره کیری دلته ټینز هم شته خو چونکې دلته نشته دی نو دا به دې اړخ ته ځي ښه دې ته کیری وي کیری نو دا ون مې دلته ولیکو اوس دلته نورې هنسې نشته هم دا ون به هم لاندې را کوس کم دلته به ولیکم نو دې نه څه رالی پندرہ رالی دا مې بل مثال تاسو له درکو ټیک شو په خبره باندې ورسېدی ښه د دې نه بعد دی addition of two digit numbers with carrying یو یو ډیجټ والا خو اوسو اوس د موږ سره ټو ټو ډیجټ والا راځه په دې باندې تاسو په کوم ګوره احمد لانز هاز 25 پلانټس د احمد یو باغ دی یا یو چمن دی پای کې 25 بوټي دي هی ایډز 7 مور پلانټس ان هیز لان هغه خپل چمن کې اوه بوټي نور وکړل How many plants are there all together? Dwana 25 او 7 سو شو نو ګوره وی ویل فائنڈ دا ټوټل نمبر آف پلانٹس بائی ایڈنگ 25 اینڈ 7 موږ به دا 25 او 7 خپلو کې جمع کوو اوس دا دوه ډیجټ دی دا ون ډیجټ دی نو یاد ساته په دې دوه ډیجټ کې دا پیلنۍ دا ونز ده او دا خواسم ون ډیجټ ته نو دا ونز ده یوه هنسه چې دا به همیشه ون ډیجټ وي یوه هنسه دا به ون ډیجټ باندې مشتمل وي او دا ون ډیجټ به همیشه ونز وي ونز پوهیږې که نه په ونز کې به راځي ښه دویمه هنسه چې کومه راځي دې سره دا به همیشه ټینز راځي دا خبره به یاد وساتئ نو دلته یو ونز دی یو ټینز دی دلته صرف یو ونز انسه ده دا دواړه به خپلو کې څنګه جمع کړو ګوره 25 او 7 چې خپلو کې جمع شي نو ګوره 25 مطلب دا دی چې دې کې دوه ټینز دي دوه پکې لسګونان دي ګوره دوه لسګونان دي دا دی دوه دسې تاله چې پلار دوه دسې درکړي نو هغه شل شي که نه نو شل او 15 ورسره نور دي دا دی نو پنج دا دي او 7 دا دي پنج او ست چې خپلو کې جمع کړي که نه د دې نه بارہ راځي بارہ نو بارہ کې بیا یو لسګون شته او بل څو پاتې شو صرف دو پاتې شو نو ګوره دا به داسې شي دا 25 چې ته وګورې که نه دې کې دوه ټینز دي دوه لسګونان دي خو دا دي ومیلیکل باقي 15 دا دي پنج دې کې پاتې شو هغه دا دي ونز دي او اووه دا دي ها شته که نه نو اوس دا اووه او درې دا دواړه چې رایوځې شي دې نه یو لسګون بل جوړیږي دا دی دا د درېیم لسګونې لیکلی ټینز نو پاتې څو شو دوه هغه دا دي نو ګوره 3 او 2 اصل کې دا 3 نه دی د کې 30 موجود دی وګوره لس 30 د کې موجود دی خو چونکې موږ لیکو بیا داسې 3 به لیکو ولې 3 ټینز دي ولې چې دا 3 چې کوم دی دا په دویم نمبر باندې دی دا وګوره اول نمبر باندې دا دی دویم نمبر باندې دا دی نو په دویم نمبر چې کومه هنسۍ که نه د کې به دننه 10 فټ وي ښه نو دا 3 دی د کې 30 فټ دي که دلته زه 4 ولیکم د کې 40 به پټ وي که دلته 5 ولیکم د دې مطلب دا دی دا 50 دی پوهېږې که نه او دا لومبۍ هنسه دا ونز ده نو دا دوه دي نو بس دوه دي
دویم هنسا ګوره تین دی دا تین نه دی دا اصل کې تیس دی ولی چې دا په دویم نمبر دا دویم ته ټینز وی ټینز مطلب دس ګنا لسما لس پوهیږي کنه نو چې تین شو نو تیس شو کنه او که چارې نو چالیس بشي که پنج نو پچاس بشي ورسېدې په خبره باندې ښه نو دا جمع شو دینه راغی 32 ګوره پلانټس ان د لاند 25 دی پلانټس احمد ایډډ ګوره د ست دی یاد ساته دا پنج لاندې به ست لیکي ولی چې دا پنجم پیلنی هنسه ده او دې ته ونز وی ده ګوره اوی لیکلی ونز او دا ستم پیلنی هنسه ده دې څه خو بله هنسه نشته نو دا خود پیلنی ده نو دا هم ونز شو دواړه به خپلو کې جمع کېدای شي بوکې 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 دا اوه شو اوه سره 15 جمع که اوه اته نهه لس یولس دولس نو څه راغله 12 داسې لیکل کېږي تا ته یاد دي که نه نو داسې به وکړي چې په دې کې به دا پیلنی هنسه دې اړخ نه کمه یو ده 2 ده که نه دا 2 به راوالې د دې ونز لاندې به ولیکي ولې چې 2 ونز کې ده دا ټینز ده ان ټي او 0 او نو دا 2 د او لاندې راځي پیلنی هنسه ده که نه نو دا 2 به دلته ولیکي او دې ونز به څه وکړي دا به بره کیري کې دا را کیري کړی دی بره خېچولی دی اوس دا 2 دلته شته بل دا وګوره 25 او کنه 2 دا دی 1 مونږ وروخېچو نو دا دواړه به خپلو کې جمع شي دې نه به راشي 3 نو 3 مې دلته ولیکو اوس پوه شوې نو دې نه راغی 32 ورسېدې بچیا نو دا مونږ سره دغه ترتیب باندې به هر دوه هنسې به دغه شان جمع کوو چې کله هم دوه هنسې راشي او که یو دوه وي دوه ډیجیټ وي او بل یو وي نو د ونز لاندې به ونز لیکو د ټینز لاندې به ټینز لیکو که ټینز سره دلته بله هنسه نشته نو خیر دی نه دی لکه دا 7 که ته دلته ولیکې دا غلط شو ولې چې دا خو تا د ټینز په ځای ولیکو او دا دی ونز دا وګوره دا اووه دي دا دی او ته د دې دویم په دې ځای کې لیکې نو دا به غلطیږي بیا په دې باندې پوه شوې ښه راځئ دا یو بل سالف 26 and 47 46 26 and 47 اوس دا دوه دوه ډیجیټ دي دوانو کې دوه دوه دي نو ساده خبره ده د ست لاندې به دا چی راولي او د چار لاندې به دو راولي او د پلس نشان څه دی بچی دا د پلس نشان دی ښه ای دا د پلس نشان دی دا وګوره دلته یې لیکلی دی دا ما هم دته غټ جوړ کړو نو ګوره د ست لاندې به چی راولي او د چار لاندې به دو راولي یا به د چی لاندې ست راولي یا به د دو لاندې چار راولي یو بل لاندې به مخامخ راولي که غلط دی راوسته بیا به ستا جمع ټیک نه وي ښه نو ګوره دې خو وګوره ست دی او چی دی نو تاسې وګورئ 1 2 3 4 5 6 7 او 1 2 3 4 5 6 دا چی دی که نه دا ستو سه جمع که ګوره چی دا دی 7 8 9 10 11 12 13 تیره شو څه راغله 13 په دې کې ما تاته وویل که نه چې دا پیلنی هنسه دا ده دویمه هنسه دا ده نو پیلنی ته ونز وی دویمې ته څه وی ټینز وی نو پیلنی هنسه به د دې ونز لاندې ولیکي لاندې ای تین دا دې لیکلی دی دا ون به بره وخېجې ومې خېجه او دا دې ښکاري اوس به داسې وکړي چې 4 او 2 به خپلو کې جمع کړي 1 2 3 4 او 2 وګوره 4 5 6 چی راغله که نه یو تا خېجولی وی وینسه څه راغله 7 نو 7 مې دلته ولیکو نو 47 او 26 چې خپلو کې یوځای شي دې نه به راشي 73 څه به راشي 73 نو دا مونږ سره د دوو دوو هنسو جمع کول شو که هرې دوه هنسې چې هغه دوه دوه پکې درې نه وي نو هغه به دقه شان ترتیب سره جمع کوو څنګه ترتیب سره به جمع کوو ګوره زه تاسو ته دلته لیکم اوس مثال ما سره هغه 52 او بل راغی 41 نو اوس به ته څه کې په دې کې دې هنسې ته څه وایي دې پیلنۍ ته ونز دې کې دې هنسې ته څه وایي ونز دویمې هنسې ته ټینز وایي دویمې هنسې ته ټینز وایي ټیک ده که نه اکایي دهایي نو اکایي به د اکایي لاندې ولیکو دهایي به د دهایي لاندې ولیکو ځکه دا به غلطه وایي نو اوس که د دې لاندې ته 41 داسې ولیکي او دا جمع کې دا به ټیک راځي 2 او 1 دې نه به راشي 3 چې 3 رالو حاصلول ونه شو بس پرېږده 5 او 4 9 اوس ګوره همدا سوال دی 52 او 41 که ته چېرته دا 1 دلته ولیکي او 4 دلته ولیکي دا بیا غلط شو یا 4 دلته ولیکي 1 دلته ولیکي دا هم غلط شو په خبره پوهیږي ښه اوس راغی 53 او دې خوا راغی صرف 8 اوس به دې سره څه کې دا 1 ډیجټ دی او یوه هنسه چې هغه به همیشه 1 ځي
او په دې کې دا پیدنی هنسه ونز ده نو دا ونز به د ونز لاندې ولیکي ونز به د ونز لاندې ولیکي په خبره باندې پوهېږي که نه اوس به دا دواړه ګوره خپلو کې جمع کړي 8 او 3 دې نه به 11 راشي 11 نو 11 کې به دا دخوانۍ هنسه دا یوه هنسه به دلته ولیکي او دا بله هنسه به بره وخیجي 5 سره به چې ون جمع کړي دې نه به راشي چی ورسېدې په خبره نو دا دوه دوه او یو یو هنسه به جمع کړو په دغه طریقه باندې امید ساتم تاسو به پوه شوي یې موږ سره اوسئ بچیا ښه د بادو بریالي اوسئ الله حافظ